یو پهلوان یو زورور مولا مې ډېر خوښ وي، د بجلیګر په شان نر مولا مې ډېر خوښ وي چې د خانانو نوابانو هیڅ پروا نه لري. داسې کلک سترګی زړور مولا مې ډېر خوښ وي چې په پستو پستو خبرو کاڼي زړونه چوي. یو نیم هوښیار یو نیم زرګر مولا مې ډېر بیا وایي چې جومات کې په منبر ناست مولا خپله قیصه وکړه، بهر د پیزازۍ سره چا خپله قیصه وکړه. زما په غوږو راغله هوا خپله قیصه وکړه او زه غلی پاتې نه شوم، زما خپله قیصه وکړه. لږ واوره. مولا پکې د مستو مستو هورو ذکر وکړو، یو شیخ پکې د خپل وخت د کجورو ذکر وکړو، هوا راته د ګونډو او مجبورو ذکر وکړو، زما پکې په تش لاس دانې. نو خبر وي د ټولو نه اول وشوې په ما پسې کنځلې، بیا غلې پټې پټې په مولا پسې کنځلې، سپورزل په ښکلو وکړې په هوا پسې کنځلې، یو دی لیوني ونه کړو په چا پسې کنځلې. نو ستا خیال دی یو زه پکې د امن او د مینې په مسلک یم، د عدم تشدد په فلسفه باندې ښه کلک یم، خلاف د جنګ جګړې بم بارود او د ټوپک یم، پښتون یم د دې خلکو د لوبو چنچنک یم. نو ته ګوره چې نوې اسلحه راشي په ما تجربه کېږي، زما په دې کپره څه ویړیا تجربه کېږي، پښتون یم په ما هره ناروا تجربه کېږي او په دې زخمي وجود هره بلا تجربه کېږي. خو به خیر دی زما به په رګونو کې سړه وینه وچېږي، دا زړه به مې یو وارې بغاوت ته تیارېږي، دا ژبه به اوس دغسې رښتیا رښتیا غږېږي، که څوک پرې خفه کېږي او که څوک پرې خوشحالېږي. زه نور په خپلو غوښو پردي سپي نه شم ساتلی او دا ځینې بې ضمیره بیا بیخي نه شم ساتلی، په خپلو وسایلو ستا بچي نه شم ساتلی او بس نورې سپورې کړکې په تندي نه شم ساتلی. ژوند څه د ماتو بنګړو بار دی، ویر مو په حال باندې په کار دی، خوار پکې خان خان پکې خوار دی او چې زمرود یې پیداوار دی، مونږ په هغې وطن کې لوبې تېروو. زمرود یې پیداوار دی، مونږ په هغې وطن کې لوبې تېروو.